جام وی او باران وی چې ګل روح ساقي وی جام وی او باران وی د توبې د ماتې د لوب امکان وی او شیر دې چې رب نستا د خیرازی دعا زغواړم رب نستا د خیرازی دعا زغواړم یقین وکا کسه کار زما فزان وی او زه چې یو بل لخه جوخته غاړه ورکو زه چې یو بل لخه جوخته غاړه ورکو نور تر څو زمونږ په مینځ کې به خفګان وي او شعر دی چې چشندو په یو بل مونږ بې توله مینه چشندو په یو بل مونږ بې توله مینه نو ذهنونه خو زمونږ به روښان وي او بس سړی پکې ښې ډېرې مینې وکړي بس سړی پکې ښې ډېرې مینې وکړي د ځوانۍ د عجیبه غوندې دوران وي او شعر دی چې بیا زمونږ غوندې به ډېر حسن پرست وي بیا زمونږ غوندې به ډېر حسن پرست وي چې د چا د ښاپیرو سره ګزران وي او مقصد چې زه احسان به پرې مشغول یمه جانانه زه احسان به پرې مشغول یمه جانانه ستا یادونه مې د زړه کې جاویدان وي او دا یو بل غزل دی چې دا خو ښه ده چې په عشق مې روح سیراب دی دا خو ښه ده چې په عشق مې روح سیراب دی ګینې ژوند خو سراسر عذاب عذاب دی او شعر دی چې دومره زر دې ولې زړه له مینې موړ شو دومره زر دې ولې زړه له مینې موړ شو لا ځواني مو د جانانه لا شباب دی او مونږ به وبخې غم مه کوه وایزه مونږ به وبخې غم مه کوه وایزه خدای خو هسې هم رحیم دی او تواب دی او شعر دی چې زه څوک یم او سله یم راغلی چې زه څوک یم او سله یم راغلی بس خاموش هر سړی په دغه باب دی مهرباني او صدر سې بل شعر دی چې زړه مې دا زه یې ډېر که صبرومه نه صبرېږي زه یې ډېر که صبرومه نه صبرېږي زړه مې تا پسې بېچی نه دی بېتاب دی او سپین جبین داسې پړقېږي د پېمخي سپین جبین داسې پړقېږي د پېمخي ته به وایې چې طلوع چېرته افتاب دی او ستا یادونه اشنا څومره زورور دي ستا یادونه اشنا څومره زورور دي تختولی زما له سترګو خواب دی او مقصد چې مونږ خو ډېرې زړه ساتلی دی احسانه مونږ خو ډېرې زړه ساتلی دی احسانه چې په څه مرور خدای خبر جناب دی.